بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. دو مو ویڈیو ولا گولا چھ زرا غلے ما نن پدے ٹیم منے چھ تقریبا دی یہ ولسنی میں بجے دے سبایا زرا غلے ما کیسل ویل تا برمنگم کے بی این کیو سٹور دے نو دیکھے انہوں نے ڈیر لو اسٹور دے خود بار ایریا دا دی گارڈن لکا مثال اے گلونا شو یا نور سا بوٹی شو یہ داغے ایریا دا لکا چھ مثال پکے دو سامان لگا ولے رہے کسٹمر ہوتا نو دیکھے دو فریش گلونا دی وہ دغ دی گلون و لکا دا ٹکڑے مکڑے دی ایک گارڈنوں نے پر شیڈون دی وہ دو پہاڑی و کتور بنے دو گلون دی ڈیر قسمتا نو خیر کوشش پکاما چی سمرا دو بوٹی گلونا ویڈیو منے رو والما پاگ طرف منے دکا بیمبو لکا آغا دے سامان دے چے مخیل بیمبو پردے مردی دی خالقی ربی زندئی او دو ڈیر قسمتا کتورو ندی گلونو دو ٹول سام فریش جامدی گلو ندی پلاسٹک ندی وہ دیر زین امادا بی اینڈ کیو دو ڈیر لوئی سٹور دا دیکھے ڈیر سامان دے لکا قسم قسم وہ دو دے گارڈن سیکشن دے شاغت ازر او اتما نمائے دا گلونا ملونا دا بوٹی او دا نور سا لکا سر مرے اے کرنو پا گڑنونو کے چی خالگا چی نو دو دیر گلونا دی دلتا دو پکے تودرا چھ پڑو کما زخم چی سیوان ونی دی ہو دی سیوان ونی دی دو سیوان ونی دی چسو کی اڑی اخپل زیب نے کری لکا گڈن شو یا پٹیا شو نو بیا تنا اللہ پوک پڈی نا مدا کے دس تنا ون جڑ کی چھ تمرا ٹیم پدے کے لاگی نو صاحب خدے بکتا پاتے بھی دو لکا دا بوجھے بوجھے چی پرتی دی دو نیمے لکا آغا دی سر مرے لکا دو ریڈی میڈ گراس تے دے خالق چوڑی لکا یو کرپٹ ہونے کے گراس تے دو چکم دی دو لکا رول اپ کڑی دی دیتا یا ای ٹرف پا انگلش کے دو س بوٹے دے چے اس صدی کنا لکا دیتا خوب پڑاول غوڑی خو موتا دمرا ٹیم نشتا چے زدو ڈسکرپشن پڑاو کما دو چکون دین دو ٹماٹو پلانٹ تے او پا خپل لکا پاٹ تی لکا خپل خونی دی دو ٹماٹر دو شدی کی دی دی اگو والا بی این کیو شدی لکا دا دی شلپونا اے ڈاک کرو او دو گل لے دو ٹول گیر چو پیرا بورے چی دی دو دو لکا سوئل لے لکا چی سوک
بوټه کاری خپل خپل سری دی دا بوره پرتی دی تو ډیر توک بوره دی وز په دې نه پوی جمع چې دې کې ست څه پارخ ده په یوه وشی کې دو چې لکه مثال څوک شوق لري ا کرن ریبن سرا نو دې کې وته هر شی ملويږي دو می آغا سیوانو ونو تا کیمرا بیا راوړه